درمله یاره ای له ګڼو ارزښتونو ډک انسانه ته قابل د ډېرې مینې احترام یې ته یوازې زما نه یې رښتیا وایم په والله چې ته مې فخر د ټول قوم یې د قلم د هر یو حرف تر زړونو رسي ته د تورو جادوګر نه یې نو څه یې ستا خواږه خواږه لفظونه ګلابونه پنځونکی د هنر نه یې نو څه یې چې د لولمه تر ډېره مې په ذهن پروت تصویر ستا د ګلرنګې شاعرۍ وي تسلسل دې داسې جوړ وي د لفظونو لکه هار کې چې پیلې چا مری وي د شعور جهان دې دومره دی پراخه د شعور جهان دې دومره دی پراخه چې سړی ورته حیران شي چې دا څه دی په لیدو ورته پګړۍ له سر غورځېږي شخصیت دې هومره دنګ لکه د غره دی له وجود که څو وړوکی او نری له وجود که څو وړوکی او نری خو د عقل اړخه خورا دروند یې ستا له ذوق اشنا داسې انګېرمه چې همیش به د حصول په خولو لوند یې ته ژوندون ته له یوې بلې زاویې ګورې ته ژوندون ته له یوې بلې زاویې ګورې ته شاعر یې نه په سود یې نه په زیان یې له دې خپلې بېوسۍ سره سره هم په رښتیا ته له غنا نه ډک انسان یې هر کړاو د بېوسۍ دې په ځان تېر کړ خو تر اوسه دې لاس اوږد نه کړلو چاته واه مغروره د مړو سترګو څښتنه نه دې سر ټیټ کړو وزیر ته نه پاچا ته هر کړاو د بېوسۍ دې په ځان تېر کړو خو تر اوسه دې لاس اوږد نه کړلو چاته واه مغروره د مړو سترګو څښتنه نه دې سر ټیټ کړو وزیر ته نه پاچا ته تا د هر جابر په وړاندې له ډار پرته تل د حق خبره کړې ده په زغرده رسالت دې ښه په نره ادا کړی همیشه به درته وایم چې مرده تا هر وخت زما د زړه خبره کړې زړه مې غواړي چې د پاس په پګړۍ ګل کړم صد رحمت دې په هنر او په قلم شه رانږدې شه چې په دواړه مخ دې ښکل کړم او له ریا پرته د یوه خبر مې واوره له ریا پرته د یوه خبر مې واوره دې سره خو سترګې رجېږي له ریا پرته د یوه خبر مې واوره ته دا ومنه چې زخ دې راته ګران یې دا په دا چې ته یوازې د ځان نه یې ته د ډېرو خوږو زړونو ترجمان یې ته د ډېرو خوږو ډېره